د ماشوم ژړا ده او د خوب موضوع ده. ولې ماشوم د زیږون نه وروسته ژاړي، خصوصا د شپې له خوا نه ژاړي، اما د ورځې له خوا نه ویده وي او د شپې له خوا نه ژاړي. کله چې یو جنین یا د مور په نس کې ماشوم پروت وي، په دې د ورځې په جریان کې چې مور خپل فزیکي فعالیت ترسره کوي، کالي مینځي، پخلی کوي، دې خواغې خواته ځي، تګ او راتګ کوي، ماشوم د مور په نس کې په یو د اوبو په یو کڅوړې کې پروت دی. دغه کڅوړې چې ماشوم پکې پروت دی د مور د حرکت سره حرکت کوي او ماشوم داسې فکر کوي چې دا د اوبو یو هاوس ده او په دغه کې هاوس کې دی لامبي. نو دغه لامبل او دغه حرکت نه دغه ماشوم ډیر لذت وړي. نو د دې لذت له وجې نه ماشوم ویده کیږي او د ورځې په جریان کې تر څو هغه وخت پورې چې مور فزیکي فعالیت کوي، حرکت کوي، ماشوم ویده وي. اما د شپې له خوا نه چې ماشوم ویښیږي او خوب مور ویده کیږي، ماشوم ویښیږي، لغتې واروي، لاس او حرکات ترسره کوي او ماشوم د شپې له خوا نه ویښ وي او د ورځې له خوا نه ویده. د زیږون نه وروسته ماشوم نه پوهېږي چې ورځ څه رقم ده او شپه څه رقم ده. نو د همدې له وجې نه د شپې له خوا نه ویښ او د ورځې له خوا نه ویده وي، چې دا هم تقریبا 2-3 نه تقریبا تر 2 میاشتو پورې، اما زیاتر په 2 هفتو اوله کې لږ مشکل لري. د وخت په تېرېدو سره بیرته ښه کېږي او خاصه تداوي ته ضرورت نه لري. مګر متاسفانه چې اکثرا میندې دې ماشومانو ته د پریټول یا د خوب دوا په نوم یو شی ورکوي چې په آینده کې ماشوم د مکتب د مشکلات سره اخته کېږي او دغه د ظرفیت اخذ یا د قدرت د حافظې کمیږي او نشي کولی چې په مکتب کې ښه نمرې واخلي، یعنی حافظه یې ضعیف کېږي، د حافظې ستونزې ورسره پیدا کېږي. اما پیام دا ده، زما وړاندیز کورنۍ ته دا ده چې د ماشوم علت د ژړا باید پیدا شي، ځکه چې ډېر نور ستونزې دي چې کیدای شي ماشوم هغه ولري او ضرورت ونه لري چې د خوب دوا ورکړو. د هغې په عوض باندې باید اصل تداوي ترسره شي. مثلا